در په در خاورې په سر یم جانانا مسافر یم مسافر یم جانانا تر اسمانه دواړه غاړه غړی خیجو تر اسمانه دواړه غاړه غړی خیجو ته پریوته زن اختر یم جانانا اسمانه دواړه غاړه غړی خیجو ته پریوته زن اختر یم جانانا زما زخم په اسانه نه روغیږي زما زخم په اسانه نه روغیږي زه اوس شوی ښه جور یم زما زخم په اسانه نه روغیږي زه اوس شوی ښه جور یم د غزل مطلب دا چې کوم یو ښکلی مې د زړه په سلطنت کې اوسي شکر دے کور یہ دل تجخت دے مہدد کی واہ یار خدا شیر ہائے ہائے ہتواری تم یو خپل می درا پس سلطنت کی اوسی شکر دے کور یہ دل تجخت دے مہدد کی واہ واہ کچرتا غواڑی چی یاری می ترمنس ختم نشی آہاں کچرتا غواڑی چی یاری می ترمنس ختم نشی زین یاران دے پخپل حد پخپل قامت کی واہ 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 دیو کچرتا غواڑی چی یاری می ترمنس ختم نشی زین یاران دے پخپل حد پخپل قامت کی واہ واہ کولے شیر نننه حسینه خلاص شي د ایمان نه سو کسان دي دلته حسینه خلاص شي د ایمان نه سو کسان دي دلته تر نیم شپې د یو حسین په عبادت کې وي واه زبر کسان دي دلته تر نیم شپې د یو حسین په عبادت کې اوسي او د خپل مټو په طاقت دوی ژوندۍ تیروي د خپل مټو په طاقت دوی ژوندۍ تیروي پښتانه چاته هم سوال نه کړي په غیرت کې اوسي ښایسته شعر زبردست مننه ماته عرض ده چې خون خو به وکړې رحیم دادا که پوره کړل خدای خون خو به وکړې رحیم دادا که پوره کړل خدای زما ارمان د یوې پیغلې په صورت کې اوسي.